داسې په ډکو سترګو ما ته دې کتلی نه وې، تللی وې یاره خو چې شاته دې کتلی نه وې. داسې په ډکو سترګو ما ته دې کتلی نه وې، تللی وې یاره خو چې شاته دې کتلی نه وې. تل دې خواږه راکړي ماله، تل دې غم پرېښود، تل دې خواږه راکړي ماله، تل دې غم پرېښود. تل چې زما د زړه رضا ته دې کتلی نه وې، تل دې خواږه راکړي ماله، تل دې غم پرېښود. بیگا دی ټول شپه په یخ باندې تیر کړل، بیگا دی ټول شپه په یخ باندې تیر کړل. چې بیگا تلې وې سبا ته دې کتلې نه وې. چې په دنیا کې دی داو د مینې هم کولا، چې په دنیا کې دی داو د مینې هم کولا. زړګې بیا خو چې دنیا ته دې کتلې نه وې، وزل سورې لاړ جانان اوف زما د مینې. پزړو سورې لاړ جانان اوف زما د مینې. چې ابتدا او انتها ته دې کتلی نه وې منصوره، دلته څوک د مینې نظر څه کوي منصوره، دلته څوک د مینې نظر څه پېژني منصوره. دلته خو چا ته دې کتلی نه وې، داسې په ډکو سترګو ما ته دې کتلی نه وې، تللی وې یاره خو چې شاته دې کتلی نه وې. بېګا دې ټوله شپه په یخ باندې تېره کړله، چې بېګا تللی وې سبا ته دې کتلی نه وې.